زه د خپل حلقې د باجوړ د غیرتی ولس د مشرانو د علما کرامو د ځوانانو د خويندو میندو شکریا ادا کوم چې هغې په موږ باندې باور وکړلو او دې قومي جرګې ته خپل وکیل وټاکلو او دلته راولېږلو. جناب سپیکر صاحب، زه د خپل ګوند عوامي نیشنل پارټۍ د صوبایي او مرکزي قیادت هم شکریا ادا کوم چې ما ته ټکټ جاری کړی او په دې نامسادات حالاتو کې چې کوم دی موږ په دغه میدان کې ولاړو. په ټول پاکستان کې جنرل الیکشن شوی دی سپیکر صاحب، یا به زموږ د خاورې بدقسمتي، یا به زموږ د دې وطن بدقسمتي، د دې قام بدقسمتي بهی چې په پښتونخوا کې او په ایکس پارټا کې چې کله انتخابات کیږي نو بدې پیښې پکې مخې ته راځي. دا وایم چې انتخابات کېدل د الیکشن نه اتلس ورځې وړاندې یوه بده پیښه وشوله. زموږ د وطن پکې څلور ډېر درانه مشران، سابقه سینیټر هدایت خان او نور دوه درې ملګري، دا شهیدان تللی شو. د هغې بدې پیښې په وجه باندې په ټول الیکشن پروسس باندې اثر ولوېدلو او یو ویر او خوب پیدا شولو. د کوم ویر او خوب ختمول لپاره چې موږ مسلسل په ولسونو کې جدوجهد کوو، ګرځو، جلسې جلوسونه کوو چې دا ویر او خوب ختم شي، چې دا قسمه واقعات پکې وشي، یو ځل بیا چې کومه دی په وطن د بدامنۍ تیارې راخورې شي. دې وخت کې سپیکر صاحب، زمونږ ټول پښتون قام ته درې غټې مسلې پیښې دي او دا مسلې په دې هاوس کې موجود چې څومره ممبران دي، دا یوازې نه چې دا پوزیشن مسلې دي او د اقتدار والا نه دي، بلکې دا زمونږ او ستاسې بطور قام شریکې مسلې دي. اولنۍ مسله د قام ته د بدامنۍ راپېښه ده او بدامنۍ صرف په پښتونخوا کې بدامنۍ ده. که څوک دا خبره کوي چې بدامنۍ د ټول ریاست یا ټول پاکستان مسله ده نو دا دروغ وایي. د تیر یو کال ریکارډ ډېره وباسي چې 99% واقعات په پښتونخوا کې شوي، په نور پاکستان کې چرته واقعات نه شوي. دا نه چې ګنې موږ په دغه باندې خوشحالېږو چې بل وطن کې داسې واقعات وشي، خو نه، موږ ته هم دا احساس کیږي چې ولې په پښتونخوا کې مسلسل بدامنۍ ده. او د بدامنۍ د وجې جناب سپیکر صاحب، زموږ د وطن معیشت هم خراب شو. زموږ د وطن سرمایه داره، کارخانه داره او سرمایه کار دا پښتونخوا وطن پرېښود او لاړ سیب صوبو ته، پنجاب ته منتقل شلو، هلته خپله سرمایه کاری وکړله. که دلته کم سرمایه دار پاتې دی هغه هم تنګول کیږي په مختلفو طریقو باندې، د بتو کال درته میلاویږي، تحفظ چې کوم دی ولس ته نشته دی. تر ټولو نه غټه مسله د دې قام او د دې خاورې دا بدامنۍ ده. د تیر شپږ څلوېښت کال نه عمومي طور او تیر شل کال نه خصوصي طور پښتونخوا او په خصوصي توګه باندې قبایلي اضلاع این ایم ډیز پاکې د بدامنۍ دغه لهر مسلسل روان دی. یو طرف ته بدامنۍ والولو، بل طرف ته چې کله په 2013 کې 15 مهینې ترمیم وشولو او د هغې دپاره سیاسي پارټو ډېر طویل جدوجهد کړی او ډېر لوی قربانۍ ورکړې وې، نو قبایلي اضلاع د ولسونو سره چې کومه دی څه کمیټمنټ وشولو، څه وعدې شوې وې. تیر او یو کال نه خو دا قبایلي اضلاع په تیاره کې ساتل شوې وې، ایف سی آر پہ و، تور نظام پہ و. بیا چې کله دغه ایف سی آر ختم شو، سیول لا
او آئین دلته ایکسټینډ شلو نو دا فیصله وشوله چې دا ضلع به چې کومه دی د ډاون ډسټرکټ په شان راوچته وو ترقۍ په مد کې به دلته موږ کارونه کوو. جناب اسپیکر صاحب 1000 ارب روپۍ دغه دپاره پروګرام جوړ کړی شوی و. 2013 نواله 2024 دی شپږ کاله وشلو د هغې فارمولې تحت په کار دا ده چې 650 روپۍ په قبایلي اضلاع باندې لګېدلې وې. قبایلي اضلاع چې ریاست یې بطور بفر زون ساتي توجه ورتره نشته دی، نو دغه شان اوسه د مېرنۍ مور سلوک پښتونخوا حکومت هم کوي. په کار دا ده چې پښتونخوا حکومت لاول خپله برخه چې کوم دی راخیستې وې هغه د قبایلي اضلاع ته ورکړې وې، او د هغې نه وروسته دا د پښتونخوا حکومت د وفاق سره چې کومه دی زموږ دپاره جګړه کړې وې، او چې زموږ په NFC واټ کې کومه 3% برخه کېږي چې هغه برخه یقیني کړې وې او په دې قبایلو باندې لګېدلې وې. وطن مې د جنګ دپاره استعمالیږي، اینه خو مې تویږي، خو له ترقۍ خیال لاته بیا د چا نشته دی، برخه مې بیا په دا کې نه رسیږي. او چې کله امن پاڅون کوم، د ریاست نه امن غواړم، د ریاستي ادارو نه امن غواړم، نو کله را باندې بیا یو نوم لګی او کله را باندې بیا بل نوم لګی. او تاسو وکتل چې په بنو کې سره څه واقعات وشلو. جناب اسپیکر صاحب، زما به د حکومتي ارکانو هم دغه اپیلي چې دې قومي مسلو ته به چې کومه دی موږ او تاسې بطور قام ودرېږو. که موږ او تاسو ته بطور قام ونه درېږو، 50 کروڑ پښتانه چې کومه دی دې اسمبلۍ ته ګور چې دا اسمبلۍ به موږ د دې مسایلو نه خلاصوي. خو که چېرته موږ دغه قام د دې مسایلو نه خلاص نه کړو، د خدای شته دی چې هر سړی خو به په خپل خپل ځای باندې سیاست وکړو، خو کردار به ما کردار پاتې نه شي چې هغه له تاریخ برخه شي. دا د بدامنۍ چې کوم تسلسل را روان دی د دې په شا یو فلسفه دا هم ده چې زمونږ پښتونخوا وطن جنتي وطن چې د هر قسمه مادنیاتو نه ډک دی، هغه مادنیات چې کومه دی ډېر په بېرحمۍ سره لوټ کېږي. موږ یې نو چې په رڼا ورځ باندې دغه مادنیات چې د 13 مهینې ترمیم تحت حق چې کومه دی د هرې صوبې چې کوم پیداوار کېږي لاول د هغې د عوامو دی. بدقسمتي دا ده دا صوبه بجلی پیدا کوي، ګیس تیل پیدا کوي، خو حق پہ چې کومه دی اوسه پورې پاین کې بې شکه چشته دی، خو عمل درآمد پہ در اوسه پورې ونه شلو. زمونږ بچی په دې جنتی وطن کې نهر دی، د وسایل نه ډک وطن دی. یو طرف ته په جنگ مسلط دی، بل طرف ته په خپلو وسایلو باندې اختیار نشته چې زمونږ په بچو باندې ولګیږي. ټول مسافرۍ ته روان دي. زه به تر خپلې ضلع ذکر وکړم جناب اسپیکر صاحب، 80% ځوانان زمونږ دا د مل نه بهر او یا د ضلع نه بهر په پاکستان کې په مختلفو ښارونو کې مزدوری نه کوي. اوس دا سهولت، د روزګار سهولت دا پاغ وطن کې ولې نه برابرېږي؟ دا بنیادی سوال دی. چې مادنیات زما د خاورې را پیدا کېږي، وسایل زما په خاوره کې موجود دي، بجلی د دې پښتونخوا پیداوار دی، نو کارخانه والی په باجوړ کې نه لګېږي. بیا که دا بنیادی وجه چې دغلته بدامنی ده، کارخانه دار کارخانه نشي لګولی، نو بیا زما په دې ریاست باندې یو سوال دی چې د دې ریاست کم پوجونه دي او کم انټلیجنس ایجنسیانې دي، هغه زمونږ او ستاسې تحفظ دپاره دي او دا د هغو ریسپانسبلټي ده چې دې قام ته تحفظ ورکي. نو په پښتونخوا وطن کې بدامنی ده، زما مثال ورکوم، په دې پاکستان کې دننه په دې د زمانه څوک نه خفه کېږي، او په پنجاب کې امن دی چې کوم پوځونو کوم لهکرو په پنجاب کې امن قائم کړی دی، دغه شان امن پښتونخوا ته ولې نه میلاویږي؟ دا د دې ریاست کمزوري ده که دا د دې اسټبلشمنټ کمزوري ده؟ بیا 40 کاله وشلو موږ به د خاورې یو نامعلوم جنګ مسلط کړی شوی دی چې موږ ته هیڅ قسمه پیدا نشته دی،
یا د اسلام آباد اشراف یا تا او یا اسٹیبلشمنٹ ته پیدا دا دی پختلو ته هیڅ قسمه پیدا نشتا اینه صرف زمنګ تویږي ځکه نن دلته راغلی نو ما د امن په بیانیه باندې اوټه غیشته دی ما د باج اول د ځوانانو سره د علماء کرامو سره د خویندو میندو سره د ټول قام سره د الله وسکلیو چې زه به د سیملې په پلور باندې په بدن نه خبره کوم او تور ته به تور وایم او سپین ته به سپین وایم حق ته به حق وایم باطل ته به باطل وایم د دې وطن دا بدمنی چې کومه ده دا دا به اوس وختي ختمه شوې کله چې دلته د ای پی ایس واقعاتو شروع او پاکې دوه نیم سوه ماشومان په بې دردۍ سره شهیدان تللی شروع د هغې نه پس د ریاست ټول چې څومره هم سټیک هولډرز دي سیاسي پارټو مشران دي او د اسټیبلشمنټ مشران دي دا ټول کېناستل او یو پروګرام یې ترتیب کړو نیشنل اکشن پلان دغه دوه ویشت نکاتو باندې په تیر لس کاله کې ولې مر درآمد ور کړلی شروع دا پرې ځکه عمل درآمد نه کېږي چې د دې ریاست مقتدرو قوتونو د دې وطن اقتصاد دا جنګ ګرځولی دی چې څو پورې دلته جنګ یو بدمنی نو د هغوی اقتصاد به روان وي چې په دې خاوره کې امن راشي نو د هغوی اقتصاد ته نقصان رسیږي دا ورته موږ وایو چې دا یو زرعي سټیټ دی د دې اقتصاد په زراعت باندې ودروه د دې اقتصاد په صنعت باندې ودروه د پښتانه نور ته ډیر سخت تنګ راغلی د بدمنۍ نه نور دې قام ته امن ورکا ستاغه داخله او خارجه پالیسي که تیر پنځه څلوېښت کال نه په دې وطن کې اور بل کړی دی هغه ضیاء الحق نن خو نشته دی خو دا اور هغه کرلی و نن هم پکې پښتانه سوځي دغه پالیسۍ به بدلولي تر څو چې دغه ډیپ سټیټ پالیسۍ بدل شوي نه وي تر هغې په دې خاوره کې امن نشي راتلی د ګاونډي هیوادونو سره ښه تعلقات ساتل پکار دي او دوی چې کومې پرایویټ ملیشې جوړوي دا پراجیکټ بدی بندوي دا پرایویټ ملیشې بدی ختموي او چې کومې ټرین کړي هغه دې پخپله اوس سنبال کړي هغه بلا اوس په دې خاوره او په دې قام باندې لګېدلې ده د روزانه په بنیاد دا په زرګاو خلک امن پاڅونونو ته روځي سبا زما په وطن کې زما په حلقه کې باجوړ کې امن پاڅون دی د دنیا خلک روځي د څه دپاره روځي د دې درپاره روځي چې په وطن کې غیر محفوظ دي او په وطن کې غیر محفوظ دي ریاستي ادارې موجود دي پوځونه او لښکرې موجود دي انټلیجنس ایجنسۍ موجود دي او زما قام ته تحفظ نشته دی دا خو بنیادي کمزوري دا خو ده موږ سیاسي خلک یستو موږ به په دې پلور باندې خبره کوو موږ به په جرګه کې کوو موږ به په جلسه کې کوو تحفظ ورکول د دې کار دی او دا د ټول پارلمنټیرین د ټول ممبرانو پر جوړیږي چې دلته تاسو د قوم په اوټ راغلی استئ نو د قوم د احساسات او جذبات ترجمانی به کوئ دا نو که د قوم حق راوړلی نو راځئ پندرہ سوه ارب روپۍ چې کومه دی نن وفاق ته د پښتونخوا پورې دي د بجلۍ او د اوبو هغه پندرہ سوه ارب روپۍ ته راوړئ په قبایلي اضلاع باندې ولګوئ چې هلته خلک مظلوم هم دی محکوم هم دی زخمی هم دی دردېدلی هم دی هغو ته توجه ورکئ په دې کې پکار ده چې کمپیټیشن وکړو په دې کې کمپیټیشن نه دی پکار چې په یو بل باندې بې ځایه الزامونه په یو بل پسې پچموځې دا خوند نه کوي جناب سپیکر صاحب د امن په حوالې سره به ستاسو نه زمونږ دغه اپیلي د ټول هاوس ته هم دغه اپیلي چې دا هاوس به ډېر سنجیده کېدل غواړي ځکه دا یو قومي مسله ده او چې په قومي مسله باندې موږ پښتانه په اتفاق نشو په اتحاد نشو او دې ته ونهدرېږو او د دې بدامنۍ مخنیوی ونه کړو نو راتلونکي نسلونه به چې کوم دی موږ معاف نه کړي موږ خو په جنګ کې رالو شلو خو زموږ را روان نسلونه چې کومه دی غواړو دا چې هغه د بدامنۍ سره مخ نه شي یو خوشحاله او آباد پښتونخوا ورته چې کوم دی پرېږدو بیا زموږ د الیکشن په دوران کې چې کوم شهیدان شوي وو دا غو د پاره دعا کوستو چې الله رب العزت ولا پجات کې اعلی درجات ورکي بیا هم پاغه ورځو کې چې کوم دی زمونږ یو ډیر درون ملګری پښتون ملګری ملتپاله شاعر ګیلمن وزیر په اسلام آباد کې په بې دردۍ سره وجل شلو چې هغه ته سیف سیټي ویلې کیږي تر نن ورځې پورې د هغې قاتلان گرفتار نه کړلی شلو او چې د کم مقتول قاتل معلوم نه دا مشهوره معقوله ده چې ریاست د هغې قاتل دی
نو پکار دا د شدا قاتلان دوه پر پیدا کلی شي وي دیم زمنګ الیکشن سپیکر صاحب مسلسل پدې وجبان رسته شلو چې با جوړ کې چې کوم جنرال الیکشن روانو الیکشن کمپین پیک تر رسیدلو پرڑا ورځ باندې د پاٹک په بازار کې یو ځوان په بے دردی سر وجل شلو ریحان زیب شہید هغه ته اوسه پورې انصاف میلاو نه شلو تعلق یې د پاکستان تحریک انصاف سره وو حکومت د پاکستان تحریک انصاف دی پنځمه میاشت ده په کار ده چې د هغه خاندان ته د هغه دوستانو ته انصاف ورکړلی شي چې ریحان زیب چا ولې او د څه د پاره په رڼا ورځ باندې واجه د دې په شا باندې مقاصد څه وو په کار ده چې داسې قسمه واقعاتو له جوډیش آزاد جوډیشل کمیشن جوړ کړلی شي چې دا قسمه واقعات وسپړي چې دې په شا باندې مقاصد څه دي چې داسې قسمه واقعات کیږي زه ستاسو ډېره زیاته مننه کوم تھینک یو جناب اسپیکر صاحب شکریہ